الکهف مبارکه سوره چې د قران عظیم شان تلسمه سوره ده او مکی معظمه کې را نازله شوې ده. 110 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیات څخه اوري. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثنا استعینه الله لره د چې هغه پر خپل بنده دغه کتاب نازل کړ او په هغه کې کوم کوګوالی پرې نه خود. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. د سمو سیخو خبرو ویونکی کتاب ترڅو چې خلکو ته د خدای د سخت عذاب اختار ورکړي او ایمان راوړونکو نیک عملو ته د دې زیری ورکړي چې د هغو لپاره غوره اجر دی چې په هغه کې به هغوی د تل لپاره اوسي او هغه خلک ویروي چې وای الله څوک په زوی ولې سره نیولای دی. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. د دې خبرې نه هغوی څه علم لري او نه د هغو پلار نیکه درلود. ستره خبره ده چې د دوی له خولې څخه راوځي. هغوی محض دروغ وایي. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. خنو اے محمد صلی الله علیه وسلم خایت په هغو پسې لغم خړلو نه خپل ځان بایلې ک دوی پر دغه خوونه ایمان را نوړي. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. حقیقت دا دی دا څه وسایل چې د ځمکې پر مخ دی هغه موږ د ځمکې ښکلا ګرځولې دي ترڅو چې دوی وازمایو چې په دوی کې څوک ښه عمل کوونکی دی. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. په پای کې له دغه ټولو نه موږ یو هوار ډګر جوړونکي یو. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. آیتان ګيري چې د کهف یعنی څمڅې او رقیم یعنی لوحې خاوندان زمونږ له کوم ډیرو حیرانونکو نښانو څخه وو. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. کله چې څو تنو زلمیانو څمڅې ته پناه وروړه وی ویل چې ای پروردګاره مونږ په خپل ځانګړي رحمت سره سر لوړی کړه او زمون چاره سم کړه. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نو موږ هغوی په هماغه سمڅه کې په غوګونو ټپولو تر اوږدو کلونو پورې په درانده خوب ویده کړل. بیا موږ هغوی را پاتول ترڅو وګورو د هغو له دوه ډلو نه کومه یوه د خپلې استوګنې موده ښه شمېرلی شي. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. موږ د هغو اصلي قصه تاسو اورو. هغوی څو تنه زلمیانو چې پر خپل پروردګار ایمان راوړی و او موږ هغو ته په هدایت کې پرمختګ ورپو برخه کړو. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
موږ د هغو زړونه په هغه وخت کې محکم کړل یعنی قوت ورکړ چې کله هغوی پاتېدل او اعلان وکړ چې زمونږ رب خو فقط همغه ذات دی چې د اسمانونو او ځمکې رب دی موږ به له هغه پرته نور کوم معبودان نه بلو که موږ دغه څه وکړو نو بیخي بابیزا یعنی لسنجش نه لري خبره به مو کړې وي هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا بیا هغوی په خپل منځو کې سره وویل زمونږ د قوم خود کائنات له رب نه پرته نور په خدای نیولې دي دوی د هغو په معبود والی باندې کوم څرګند دلیل ولې نه راوړي نو له هغه چانه غټ ظالم به څوک کېدای شي چې پر الله دروغ وتړي وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا کله چې اوس تاسو له هغو او د هغو له غیر الله معبودانو څخه خپل اړیکې پرې کړې دي نو زوی فلاني اسمت ته پناه یوسي ستاسو رب پر تاسو د خپل رحمت لمن پراخه کړی او ستاسو د کار لپاره به لارې چارې برابرې کړي وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا کته هغوی په سمته کې لیدلی وای نو دا څه به درته ښکارا شوی و چې لمر چې کله راخیږي نو د هغو سمته پریږدي خې لوري ته تاویږي او کله چې پریوزي نو له هغو نه کین لوري ته اوړي پریوزي او هغوی په سمته کې دننه په یو پراخ ځای کې پراته دي دا د الله له نښانو څخه یو ده چاته چې الله سم لار وخی همغه سم لار میندونکی دی او څوک چې الله دی لارې کړی د هغه لپاره به کوم لار خود سرپرست و نشي میندلای وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا دا به د هغو په لیدلو انګیرلې و چې هغوی ویښتي په داسې حال کې چې هغوی ویده پراته وو موږ هغوی په خې او کیڼه اړخ باندې اړول را اړول او د هغو سپي د سمڅې په خولو کې څنګلې غوړولې ناست کته چیرته په یو کلکشک پټ غوندې هغوی لیدلی وای نو په شاب ورڅخه په تیښته راګرځېدلی وای او پر تابه د هغو لیدنې نه هیبت ناست وای وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا او په دغه څه حیرانون کې صحنې سره مونږ هغوی را پاتول ترڅو په خپل منځو کې یو څه پوښتنه ګوینه وکړي له هغو نه یو تن پوښتنه وکړه وایا څومره ځند په دې حال کې پاتې شوی نور جواب ورکړ خای پوره یو ورځ یا له هغې نه لږ څه کم به پاتې شوی بیا هغه ویل الله خو پوهیږي چې زمونږ څومره وخت په دغه حالت کې تیر شو زه اوس له خپل نه یو تن ته د سپینو زرو دغه سکه ورکړی خار ته ولېږي او هغه دی وګوري چې تر ټولو خو خواړه چیرته نیدل کیږي له هغه ځای دی هغه یو څه د خوراک لپاره راوړي او باید چې لږ په خیاري سره کار وکړي
دا سينوي چې هغه څوک زمونږ له دلته استوګنې نه خبر کړي. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. که چیرته د هغو لاس پر مونږ برشي نو سنگسار به مو کړي یا به مو بیرته په زور خپل دین ته واړوي او که داسې وشول نو مونږ به هیڅکله برای ونشو موندلی. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. په دې ډول مونږ ښاریان د هغو له حاله خبر کړل تر څو چې خلک وپوهیږي چې د الله وعده رښتینې ده او دا چې د قیامت ساعت به بې شک شو به نه راشي. ولکه شان پاملرنه وکړي چې کله د غور کولو اصلي خبره دا وه په هغه وخت کې هغو په خپل منځو کې په دې خبره باندې شخړه کوله چې له دغو اصحاب کهف سره څه وکړای شي. ځینو ویل پر دوی یو دیوال جوړ کړي یوازې د دوی رب د دوی په چاره ښه پوهیږي. خو کوم کسان چې د هغو په چارو برلاسي وو هغو ویل مونږ خو به د دوی پر سمڅه باندې یو مسجد یعنی عبادت خانه جوړ کړو. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. ځینې کسان به وایي چې هغوی درې تنه وو او څلورم د هغو سپی وو او ځینې نور به وایي چې پنځه وو او شپږم د هغو سپی وو. دا ټولې بې ځایه د بې خبرۍ ویناوې دي. ځینې نور خلک وایي چې وو او اتم د هغو سپی وو. ووایا زما رب ښه پوهیږي چې هغوی څو تنه وو. لږو کسانو ته د هغو صحیح شمیر معلوم دی. نو ټول سطحي خبرې زیات د هغو د شمیر په برخه کې له خلکو سره بحث مکوه او مو د هغو په باب له چانه څه پوښتنه کوه. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. او یو شی ته مو وایي چې زه به هغه سبا کوم مګر دا چې وسره ور زیات کړي وای ان شاء الله یعنی کله الله خوښه وا که په هیر سره دغه ډول خبره له خلې نه وځي نو سم د لاس خپل رب یاد کړه وای کله د چې زما پروردگار به په دې معاملې کې نیکی ته د ډېر نږدې کړن چارې پلوري ماته لارښوونه وکړي. د الکهف مبارکه سوره چې د قران عظیم شان تلسمه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده. یو رسول الله مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 15 آیت څخه اوري. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. او هغوی په خپل سمڅه کې 300 شمسي کاله پاتې شول یعنی د اصحاب کهف حساب په شمسي کالونو باندې وو او د قمري کال په حساب دوی 9 کاله زیات کړل یعنی چې هغه د دواړو حسابونو ترمنځ فرق دی. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. توه الله د هغو د استوګنې په موده ډیر ښه پوهیږي. د اسمانونو او ځمکې ټول پټ حالات هغه ته معلوم دي. هغه څومره خلیدونکی او اوریدونکی دی. د ځمکې او اسمان د مخلوقاتو هیڅ خبر اخیستونکی له هغه پرته نشته.
او هغه په خپل حکومت کې څوک نشریکوي. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. ای محمد، ستاسو پروردگار له کتاب نه چې څه ته وحی کړی شوی دی هغه چې څنګه دی همغه څه واوروه. د هغه په کلام کې بدلون نشته او تل دنه پرته د پناه ځای نشي موندلای. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. او خپل زړه د هغو خلکو په ملګرتیا ډاډه کړه چې د خپل روزونکي پالونکي واکوال د خوښۍ غوښتونکي سبا او ماښام هغه ته بلنه ورکوي او له هغه نه هیڅ کله سترګې ماړه. آیا ته د دنیا ښکلا خوښوي؟ د داسې چا اطاعت مکوه چې د هغه زړه مونږ له خپل یاد نه غافل کړی دی او هغه د خپل نفس پیروي غوره کړې ده او د هغه کړنلاره په افراط او تفریط باندې ولاړه ده. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. په ډنګ پیلي وایي چې دغه حق د استاد رب لوري. اوس که د چا زړه غواړي ودی مني او که د چا زړه غواړي منکر دي شي. موږ د انکار کوونکو ظالمانو لپاره داسې یو اور تیار کړی چې د هغه پردو هغوی سر کړی دي. هلته که هغوی اوبو غواړي نو په داسې اوبو سره به د هغو غوښتنه وپالل شي چې د تیلو د ځوخا غوندې به وي او د هغو مخونه به وریځ کړي وسوځوي. ډېر ناکاره څښاک او ډېر ناوړه استوګنځی. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. پاتې شول هغه کسان چې ویمني او ښه عملونه وکړي نو دا یقیني ده چې موږ د نیکو کارانو اجر نه ضایع کوو. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. د هغو لپاره تل سمسور باغونه دي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي. هلته به هغوی د سرو زرو په بنګړیو سینګار کړی شي. د نریو ورېښمو اطلسو او مخملو شنې جامې به واغوندي او د هسکو بالښتونو ته به تکیه وهلي کینی. ډېر ښه اجر او د لوړې درجې هستوګنځی. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته یو مثال وړاندې کړه. دوه تنه وو. له هغو نه یو ته موږ د انګورو دوه باغونه ورکړل او د هغو چارچاپیر مو د خرما او د ونو قطار جوړ کړ او د هغو په منځ کې مو کرونده پیدا کړه. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال
قال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. باغونه کې راز سمسور شول او په بارنیولو کې یو بترې کمواله هم را نوست. دنه په هغو باغونو کې مونږ یو ویالو بهوله او هغه ته ښه حاصلات ورکړل. دغه شیانو په منځلو یو ورځ هغه خپل گاونډي ته په خبرو اترو کې وویل زلتانه زیات شتمنیم او لتانه زیات قوي کسان لرم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. بیا هغه خپل باغ ته ننوت او د خپل نفس په حق کې تیرای کوونکی شو. ویل زه دا نه غنم چې دغه شتمنی به یو وخت فنا شي او زما باور نشته چې د قیامت ساعت به کله راشي. بیا هم که کله د خپل رب حضور ته زما ورګرځیدل شول نو ارومرو بلدینه هم زیات شاندار ځای ومومه. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. د هغه گاونډي په خبرو اترو کې هغه ته وویل آیا ته په هغه ذات کافر کیږي چې هغه ته له خاوري او بیا له نطفه څخه پیدا کړي او ته یو بشپړ سړی جوړ کړي. لكنه والله ربي ولا أشرك بربي أحدا. پاتشم زه نو زما رب خو همغه الله دی او زه له هغه سره هیڅوک نه شریکوم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. او کله چې خپل باغ ته ننوتلې نو په هغه وخت کې ستاله خلینا دا ولې راونوتل چې دا همغه شی دی چې خدای غوښته دی پرته له خدای بل قدرت نشته. کته ما په مال او اولاد کې خپل ځان ټیټ ویني نو لري نه د چې زما رب ما ته ستاله جنت یعنی باغ نه ډیر غوړه را په برخه کړی او ستا په باغ باندې لا اسمان کوم آفت راولېږي چې په هغه سره هغه سپیر ډاګ جوړ شي یا د هغه وبو په زمکه کې پریوزي او بیا ته هغه په هیڅ شان راو نشي وستلای. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. په پای کې داسې وشول چې د هغه ټوله میوه تباه شوه او هغه د خپل انګورو باغونه په څپرو باندې چپا غورځېدلي ولیدل. په خپل لګښت باندې چې په هغه باغ کې کړی و لاسونه یو په بل ومخله ویل چې کاش کې ما خپل پروردګار سره څوک شریک نه وای ګڼلای. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. د الله په پری خودلو سره داسې ونشول چې له هغه سره کوم لخر وسی چې له هغه سره یې مرسته کړې وای او نه هغه دا وکړای شول چې په خپل د دغه آفت مخه ونیول شي. په هغه وخت کې څرګنده شو چې د کارسازي واک برحق خدای لره دی. پیرزوینه همغه بهتره ده چې هغه یې وکړي او عاقبت همغه خدای چې هغه یې وخی. د الکهف مبارکه سوره چې د قران عظیم شان تلسمه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده. 110 مبارک آیاتونه لري
تلاوت او پښتو ترجمه یې له 15 آیت څخه اوري. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. او ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی ته د دنیا د ژوندانه حقیقت په دې مثال سره وپوهاوه چې نن موږ له اسمانه اوبو ورولې نو د ځمکې شنیلای خزر غون شو او سبا همغه شنیلی بوس شول چې بادونه یې په هوا وړي. الله په هر څه باندې قادر دی. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. دغه مال او دغه اولاد یوازې د دنیوي ژوندانه یو موقتی ښکلا ده. په اصل کې خو پایښت لرونکي نیکي ستاسو د رب په نزد د نتیجې په لحاظ سره ډېرې غوره دي او په همغو پورې هیلې تړل کېدای شي. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. اندېښنه د هغې ورځې په کار ده چې کله مونږ غرونه وخوځو او ته ځمکه بیخي له غړه ومومې او مونږ ټول انسانان په دغه ډول تر محاصرې لاندې را ټول کړو چې له مخکنیو وروستنیو نه یو به هم پرې نږدو. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. او ټول بستا د رب حضور ته لیکي وړاندې کړای شي. دا دی وګورئ راغلی کنه تاسو مونږ ته په همغه شان لکه چې مونږ تاسو لومړی ځل پیدا کړی وي. تاسو خدا غنلې و چې مونږ تاسو لپاره د کومې وعده وخت نه دی ټاکلی. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. او د عملنامې کتاب مخې ته کېښودل شي. په هغه وخت کې به ته وګورې چې مجرمان به د خپل ژوند د کتاب ثبت شوو چارو نه ویریدونکي وي او ویونکي به وي چې هاي زمونږ بده بخته دا څنګه کتاب دی چې زمونږ هیڅ وړوکی غټ حرکت داسې نه دی پاتې چې په دې کې درد شوی نه وي. هر څه چې هغوی کړي وو هغه ټول به خپل مخې ته حاضر ومومي او ستا رب به پر هیڅ چا یو بڅری ظلم ونه کړي. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. یاد کړ چې کله مونږ پرښتو ته وویل چې آدم علی السلام ته سجده وکړي نو هغه سجده وکړه خو ابلیس نه کړه. هغه له پیریانو څخه و ځکه د خپل رب د حکم له منلو نه ووت. اوس آیات له ما څخه پرته هغه او د هغه زوجات خپل سرپرستان نیسي په داسې حال کې چې هغه ستاسو دښمنان دي. ډیره ناوړه بدله ده چې ظالمان یې غوړه کوي. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عهدا. ما د اسمانونو او زمکې د پیدا کولو په وخت کې هغوی نو رابللی او نو په خپل د هغو په پیدایښت کې هغوی شریک کړیو. زما دا کار نه دی چې گمراه کوونکي خپل مرستیالان وګرځوم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
او دغه کسان به په هغه ورځ څوک چې د دوی رب دوی ته وایي چې اوس هغه هستی را وبلی چې هغه مول ما سره شریکان ګڼلیو دوی به هغه وبلی خو هغوی به د دوی مرسته تر نشي او موږ به د هغو په منځ کې د تباهی همدا یو کنده شریک کړو. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ټول مجرمان به په هغه ورځ اور وویني او بانګيري چې اوس هغوی په کې لویدونکي دي او هغوی به له هغه څخه د ژغورل کېدو هیڅ د پناه ځای ونه مومي. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. مونږ په دې قرآن کې خلق په هر ډول وپوهول خو انسان ډیر زیات جګړه مار دی. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. غوته چې کله هدایت راغی نو د هغه لمنلو او د خپل رب له حضور څخه له بخښنې غوښتلو نه هغوی څه شي منع کړل. له دې پرته نور هیڅ نه دي چې له هغو سره همغه څه وشي چې له مخکنیو قومونو سره شوي دي یا دا چې هغوی عذاب مخامخ راتلونکی وویني. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. مونږ پیغمبران له دې کار نه پرته د کوم غرض لپاره نه لیږو چې هغوی د زیری ورکولو او اخطار ورکولو دند سرته ورسوي. خو د کافرانو حال دا دی چې هغوی د باطل وسله راخیستې د حق د ټیټساري خودلو هڅه کوي او هغوی زموږ آیاتونه او هغه اخطارونه چې ورکړل شول ټوکې ګڼلې دي. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. او له هغه چانه غټ ظالم بل څوک دی چې هغه ته د هغه د پروردګار د آیاتونو په اورولو نصيحت وشي او هغه ورڅخه مخ واړوي او هغه ناوړه عاقبت هیر کړی چې د هغه سره شته د ځان لپاره په خپل لاسونو سره کړی ده. کوم کسانو چې دغه کړن لار کړی ده د هغه پر زړونو مونږ داسې پوښه چولای دی چې نه پریږدو هغه د قرآن په خبرو وپوهیږي او د هغه په غوګونو کې مو کونواله پیدا کړی دی. ځکه هغوی هر څومره د هدایت خواته وبلي هغوی په دې حالت کې هیڅ کله سم لار ونه مومي. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. ستارب خراب خونکه او رحم کوونکه ده. هغه که د دوی په کړو وړو باندې د دوی مؤاخذه کول غوښتلای نو سم د لاسه به عذاب لګلای وای خو د دوی لپاره د وعده ونی ټټکل شوې ده او دوی بل هغه نه د ځان ژغورلو او تېښتې هیڅ لار نه مومي. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. دا په عذاب اخته شوي کلی ستاسو تر نظر لاندې موجود دي. دوی چې کله ظلم وکړ نو موږ دوی هلاک کړل او د دوی هر یو د هلاکت لپاره موږ نیټه ټاکلې و. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. دوی ته لږ هغه کیسه واوروه چې موسی علی السلام ته پیښه شوې و. کله چې موسی علی السلام خپل خدمتګار ته ویلی و چې زبر تر هغه خپل سفر پاتې و نه رسوم ته څو چې د دواړو سیندونو یو ځای کېدو حتی و نه رسیږم کنه نو زبر تر ډیره وخت پورې همداسې روان یم. فلما بلغا
بينهما فاتخذ سبيله في البحر سربا نو کله چې هغوی دواړه د هغو دواړو سیندونو د یو ځای کېدو حتی ورسېدل نو له خپل ماهي نه غافل شول او هغه په داسې شان په سیند کې لاړ لکه چې کومه پخه لاره جوړه شوې وي. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. وړاندې چې لاړل موسی علی السلام خپل خدمتګار ته وویل راوړه زموږ سبا ناره د نن ورځې په سفر کې خو موږ ډېر زیات ستومانه شوي یو. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. خدمتګار وویل ته ولیدل دا څه وشول؟ کله چې موږ د هغه کټ سره دمه جوړه کړې و په هغه وخت کې ماهی ته زما پام نشو او شیطان زه داسې په غفلت کې واچولم چې تا ته د هغه یادول راڅخه هیر شول. ماهی خو په عجیبه ډول ووت په سیند کې لاړ. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. موسی علیہ السلام وویل مونږ خو د همدې په لټه کې وو. نو هغوی دواړه په خپلو پلونو قدم په قدم په شاسته نشول او هلته هغوی زموږ له بندګانو څخه یو بنده وموند چې هغه مونږ په خپل رحمت سرلوړی کړی او له خپل لوري نه مو یو خاص علم ور په برخه کړی. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. موسی علیہ السلام هغه ته وویل آیا زه له تاسو سره پاتې کېدای شم تر څو چې ته ماته هغه علم را زده کړې چې تا ته درښودل شوی دی؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. هغه جواب ورکړ ته ما سره صبر نشې کولای. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. او لکم شینه چې ته نه خبر پر هغه څنګه صبر کولای شي؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. موسی علیہ السلام ویل ان شاء الله تبه ما صبر کوونکی بیا مومي او زبه په هیڅ چاره کې ستاله امر نه سر و نه غړو. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. ویل خده کتل ما سره زینو له ما څخه د هیڅ خبرې پوښتنه مکوه تر څو چې ما په خپل د هغې یادونه د تنوي کوي. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. نو بیا دواړه وخوځېدل تر دې پورې چې کله هغوی په یو کښتۍ کې سپاره شول. نو هغه په کښتۍ کې سورای وکړ. موسی علیه السلام وویل ته په دې کې د دې لپاره سورای وکړ چې د کښتۍ سپرلۍ غرق کړي. دا خو تا ډېر سخت حرکت وکړ. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. هغه وویل ما تا ته نو ویلي چې ته له ما سره صبر نشې کولی. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. موسی علیه السلام وویل په هیره مې مه نیسه زما په برخه کې ته لږ غوندې له سختۍ نه کار مه اخله. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. بیا هغوی دواړه لاړل تر دې پورې چې لیو هلک سره مخامخ شول او هغه سړی هغه وواژه. موسی علیه السلام وویل تا یو بېګناه وواژې په داسې حال کې چې هغه څوک نه ووژلي. دا کار خو دې ډېر بد وکړ. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. ویل ما تا ته نو ویلي چې ته له ما سره صبر نشې کولی.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. موسی علیہ السلام وویل دین ورسته کما در څخه د څه پوښتنه وکړه نو بیا ته مال ځان سره مپرېږده دا ځل خو زما له لوري درته عذر وړاندې شو. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. بیا هغوی وړاندې لاړل تر دې پورې چې کلی ته ورسېدل او د هغه ځای له خلکو نه یې خواړه وغوښتل خو هغوی د دې دواړو له میلمه کولو نه انکار وکړ. هلته دوی یو دیوال ولید چې نږدې ولوېږي. هغه سړي هغه دیوال بیرته محکم ودراو. موسی علیه السلام وویل که تا غوښتلی نو په دې کار باندې د مزدوري اخیستلی شوه. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. وویل نور له تا سره زما ملګرتیا پای ته ورسېده. اوس زه تا د دغو خبرو په حقیقت خبروم چې پر هغه باندې تا صبر ونه شو کړای. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. د هغې کشتۍ موضوع دا ده چې هغه د څو تنو بېوزلو کسانو و چې په سیند کې د زیارکښۍ مزدوري کوله. ما وغوښتل چې هغه عیبي کړم ځکه چې وړاندې د یو داسې باچا سیمه و چې هره بیړۍ په زور اخیستله. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. پاتې شو هغه هلک د هغه مور او پلار مؤمنانو. مونږ ویریدو چې دغه هلک به په خپل سرکشي او کفر سره هغوی تنګ کړي. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. لدې عمله مونږ وغوښتل چې د هغو رب د هغه په بدل کې هغو ته داسې اولاد ورکړي چې په اخلاقو کې هم لدنه خوي او له هغه نه د صله رحم هیله هم زیاته وي. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. او دغه دیوال معاملې دا ده چې دا د دوه یتیمانو هلکانو دی چې په دغه ښار کې اوسېږي. تر دغه دیوال لاندې د دغه ماشومانو لپاره یو خزانه ښخه ده او د هغو پلار یو ښه سړی و. له دې امله ستا رب غوښتل چې دغه دواړه ماشومان د ځوانۍ سن ته ورسېږي او خپله خزانه راوباسي. دا ستا د رب د رحمت په اساس شوی دی. ما په خپل سر څه نه دی کړی. دا د هغو خبرو حقیقت چې تا پرې صبر ونشو کړای. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. او اے محمد صلی الله علیه وسلم دوی لتانه د ذوالقرنین په باب پوښتنه کوي. دوی ته وایه زه به د هغه څه حال تاسو ته واورم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. مونږ هغه ته په ځمکه کې قدرت ورکړیو او هر ډول وسایل او اسباب مور بخلیو
غلم راي د لویدیز خواته د اقدام اسباب برابر کړل ان تر دې پورې چې کله هغه د لمر پریواتو تر حد ورسېدو نو هغه لمر په تورو بو کې ډوبېدونکې ولید او هلته یو قوم ومند مونږ ویل ای ذوالقرنین ته دا وس هم لري چې دوی په تکلیف کړي او دا هم چې خې چارچلند سره وکړي صدق الله العظیم الله ستر رښتیا ویونکی دی د الکهف مبارکه سوره چې د قران عظیم شان تلسمه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده یو سل الله مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه له واتیاوم آیت څخه اوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی قال اما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد الى ربه فيعذبه عذابا نكرا غوول څوک چې له دوی نه ظلم وکړي مونږ به هغه ته سزا ورکړو بیا به هغه د خپل رب لوري ته ورګرځول شي او هغه به ورته لا سخت سزا ورکړي واما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من امرنا يسرا او له دوی نه چې څوک ایمان راوړي او ښه عمل وکړي د هغه لپاره غوره مکافات ده او موږ به ورته آسانه حکمونه ورکړو ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا بیا هغه د یو بل اقدام تیاری ونیو تر دې پورې چې د مرخاته حتی ورسید هلته ولیدل چې المر په یو داسې قوم باندې راخیږي چې موږ د هغه لپاره له تودوخې نه د ژغورل کېدو څخه لار چاره نه ده برابر کړې د هغه دغه حالو او له ذوالقرنین سره چې څه وو په هغه باندې موږ پوهېدلو ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا بیا هغه د یو بل اقدام لارې چارې برابرې کړې تر دې پورې چې کله د دوه غرونو منځ ته ورسید نو له هغه سره هغه یو داسې قوم بیا مون چې په ډیره سختۍ سره په کومه خبره پوهید قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا وغو خلکو ویل چې ای ذوالقرنین یاجوج او ماجوج په دې سیمه کې فساد خوروي نو آیا مونږ ته د دې لپاره څه محصول درکړو چې ته زمونږ او د هغو په منځ کې یو بند واچوي قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما هغه ویل چې زما پروردگار ما تر په برخه کړی دی هغه ډیر دی تاسو په بشري قواله ما سره مرسته وکړئ زه تاسو د هغو په منځ کې بند اچوم آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا ما ته اهن چادر راوړی په پای کې چې کله هغه د دواړو غرونو ترمنځ کنډو ډکړ نو خلکو ته ویل چې اوس اور بل کړی تر داسې اندازې پورې چې کله دغه اوسپنې دیوال بیخي لکه د اور په شان سور شو نو هغه ویل راوړی چې اوس په دې باندې ویلي کړي مسو څه فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا دغه بنداسي و چې یاجوج ماجوج ور باندې نشوي راختلای او په هغه کې سورای کول لدینه هم ورته زیات ګران قال هذا
رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. ذوالقرنین وویل دا زما د پروردګار رحمت دی، خو کله چې زما د رب د وعدې نیټه را رسیږي نو دا به میده هوار کړي او زما د پروردګار وعده حق ده. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. او په هغه ورځ به موږ خلک پریږدو چې د سمندر د څپو غوندې په خپل منځو کې سره وپرځوي او شپېلې پوکړای شي او موږ به ټول انسانان یو ځای راغونډ کړو او هغه ورځ به وي چې موږ دوزخ کافرانو ته ورمخې ته کړو. د هغو کافرانو مخې ته چې زما د نصیحت خواته وړاندې شوي وو او د څه شي اورېدلو ته له سره تیار نه وو. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. نو آیا دغه خلک چې کفر غوړه کړی دی دای غنلې د چې ما څخه پرته زما بندگان خپل کار سازانو نیسي؟ مونږ دغه سي کافرانو د میلمستیا لپاره دوزخ تیار کړی دی. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. اے محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا آیا مونږ تاسو ته وخیو چې په خپل عملونو کې تر ټولو زیات ناکام او نامراد خلک څوک دي؟ هغه چې په دنیوي ژوندانه کې هلې ځلې له سمې لارې منحرف شوي او انګیرلې ده چې د هغو ټول کړو وړو خدي. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. دا هغه خلک دي چې د خپل پروردګار د آیاتونو لمنلو نه انکار وکړ او د هغه حضور ته په وړاندې کېدلو یې باور نه کړ. دې کبله د هغو ټول عملونه به بې زشول. د قیامت په ورځ به موږ ورته څه وزن یعنی قدر ورنکړو. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. د هغو سزا دوزخ دی د هغه کفر په بدله کې چې هغوی غوړه کړو د هغو ملنډو په بدل کې چې هغوی زما په آیاتونو او زما په پیغمبرانو پورې وهلي. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. البته کوم کسانو چې ایمان راوړ او ښه عملونه وکړل د هغو میلمستون به د فردوس باغونه وي چې هغوی به پکې د تل لپاره اوسېږي او هیڅ کله به له هغه ځایه وتل او چیرته تلل د هغو زړه ونه غواړي. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. اے محمد صلی الله علیه وسلم وای چې سمندر زما د رب د خبرو د لیکلو لپاره سیايي شي نو هغه به ختم شي خو زما د رب خبره به پایته نه وی رسیدلې بلکې کومه هم دومره سیايي نور هم راوړو نو هغه به هم بس نکړي. قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا
صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. اے محمد صلی الله علیه وسلم وایي چې زه خو ستاسو په څیر یو انسان یم، ما ته وایي کیږي چې ستاسو خدای همدا یو خدای دی. نو څوک چې خپل پروردګار سره د یو ځای کېدو په هیله وي هغه ته پکار ده چې ښه عمل وکړي او په بندګۍ کې خپل رب سره بل څوک شریک نه کړي. اوس